دا نن سیشن چې دی هغه دو خبرو باندې دی. بیڈ فرینڈز مطلب دا دی چې یاره خراب ملګری. ٹھیک شو، بیڈ فرینڈز دغه ما دلته ځکه وایي خراب ملګری چې د کم د وجې نه انسان ته نقصان رسي. نقصان په څه باندې رسي؟ د دې بیماریږي، نشې ته ځي، د دې چې دی نو مالی نقصان کیږي، دغه ملګری د وجې نه د په صحت په ورال صحت مطلب په ذهن باندې د په نور په پرسنلټی شخصیت باندې غلط اثر راځي. نو هغه ته موږ څه وایو؟ بیډ فرینډ. ٹھیک شو، غلط ملګری. نن یو دا دی که نه چې د هر چا په ژوند کې داسې چې لکه هغه د مختلف ملګرو سره د مختلف خلکو سره دغه دغه راځي تعلق. ٹھیک شو، نو چې هر تاسو کې څوک دا سوچ کوي چې یاره زما نشه یا زما په صحت باندې غلط اثر یا زما په مالی نقصان د دې یو کس د وجې نه شوی، نو هغه نوم چې دی هغه به تاسو په دې باندې چار سومه که پنځه که دوه که یو که لس وي. ٹھیک شو، هغه به لیکي. دلته کم علاج وشي که نه، علاج مطلب کم دوایی استعمال شي، دلته نفسیاتي طریقه علاج وشي سیشن باندې، یا د هغې خلکو نه مطلب دلته کومه پابندي ولګي. پابندي دا چې یاره د چا سره میلاویدنه د هغې خلکو سره. ټیک شو، په دې ځای کې د هغو نه هغه بانډ ماتول، د هغې وجه هم دای چې یاره غټه وجه په کې دای چې د دغې خلکو سره واپس تعلق جوړ نه شي. او هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې ریلیپس څه ته وایي؟ واپس دې نشې ته تلل. واپس دې نشې ته نه تللو دپاره د دې خلکو سره تعلق ختمول. ٹھیک شو، په هغې کې ما یو لفظ اسمه بیډ فرینډ. بیډ فرینډ مطلب دا دی چې خراب ملګری. هغې کې ما څو خبرې ورته وکړې چې هغې د وجې نه بنده نقصان ته ځي، د صحت نقصان، مالی نقصان، دغه نقصان کم د پرسنلټی بیس. صحیح شو، یا په کور کې دغه